دا د پمنو چینه را دا د دې زره پر خلوسیز دي په دې باندې ما د ځان هم بد ښکاری چې زه دا راولم په کیمرا کې خو دلته کې د آیاو د عزت مساله ده د پښتنو د تور سره د آیاو عزت مساله ده یار دا وګورئ ښه دې کې به شل قسمه خلک راځي دا به ګوري څومره افسوس دی چې ستا د تور سره داسې سیکرټ سیز یا داسې سیکرټ یو کپړه هغه ویني چې دلته کې تاسو مرض پرېږدئ که نه خپل آیاو عزت پرېږدئ د خپله لاسه دا وګورئ دا پرتوغاخ دا خختک دا پرتوګ دا چې کوم ښکاري دا خدا غټې ښځې پرتوګ دی دا نه چې د ماشومانو ټول د غټو غټو زنانو پرتوګونه دي یار چې نو ولې خپلې تور سرې رالېږئ د خپله لاسه دلته بې عزته کوئ یار لږ شانتې سوچ او فکر پکار دی تاسو باندې د یو مرض په ځای دوه او درې مرضونه نور هم لګئ ولې چې تاسو راځئ چې دلته زموږ نه پمنتوب لاړ شي آیاو عزت خو ما ول لاړو ښه سوچ کوئ ملګرو یو نوې نخره وګوره یار دلته کې دا ښځې راځي او پرتوګونه وباسي په دې ځای کې لامبي په دې اوبو کې ښه سهي ولامبي په دې ګنده اوبو کې بیا چې کوم دی هغه کپړې وباسي دې خو راشه کیمرامین صاحب دا پکې لګ راوله یار دا وګوره د پښتنو عیادارو تور سرو کمیسونه دا وګوره بالکل نوې نوې کمیسونه حالان کې دلته کې یو کمیس نه دوه نه لس نه شل نه په زرګونو کمیسونه دې ځای کې پراته دي خلکو دې ځان ته اور هم بل کړی دی او بالکل نوې نوې کمیسونه دې خلکو چې کوم دی دلته کې اچولي دا وګوره او سوی وای دا د پامنو چینه ده د پامنو چینه ده دا وګوره راځي دلته کې لامبي په دې ځای کې او دا کپړې چې کوم دی په دې ځای کې غورځي یار ډېر افسوس راشي په دې خبره باندې تاسو دې خو راشي دا وګورئ ځه دا اوس د انسانیت کار دی ځه دا اوس وګوره ځه ډېر د افسوس مقام دی یار او دا وګوره استغفر الله دا بم د چا عیادار عزتدار پښتنې تور سرې د عزت هغه یو څیز دی چې دا به چا په کور کې هم نه وي دا بل وګوره ښه دا وګوره بالکل ډېر د افسوس مقام دی یار ډېر شرم هم په کار دی یار لږ شانتې سوچ او فکر دا ضمیر ما و تعالی الله تعالی څه دپاره در راکړی دې دپاره راکړی دی چې موږ دې راځو زموږ تور سرې دی په دې ګنده اوبو کې لامبي او په خدای دې یقین نه ساتي په دې دې یقین ساتي چې زمانه مرض لاړ شي مرض چرته دي د خدای تعالی مسلمانانو تاسو هغه عزت او آیا چې کومه ده هغه په دې ځای کې ځي ولې چې ستاسو پښتنې تور سرې دلته کې راشي او په دې ځای کې کمیس پرتوګ وباسي دلته یې پرېږدي بیا ځي نو څه وایې ستاسو څه سوچ فکر دی چې مرض لاړو که عزت لاړو ستاسو نه زه درته ګرنټي درکوم چې ستاسو مرض نه ځي ستاسو عزت ځي لږ شانتې سوچ کوئ لږ شانتې دا ضمیر چې کومه دی استعمالوئ یار دغه ځای وګوره دومره دې خلکو سوځولي دي ښه کیمرا را کوم دومره ډېر دې خلکو سوځولي دي کمیسونه پرتوګونه د غټو ښځو پرتوګونه د وړو وچو ښځو پرتوګونه د چاقو ښځو پرتوګونه عجیبه عجیبه پرتوګونه او کمیسونه به وګوره یا دا د کوم ځای انسانیت دی او دا د کوم ځای شفا یا خکیده دی یا دا د کوم ځای د پامنو چینه ده یار دا د پامنو چینه نه ده بلکې دا پام ستاسو حقای نه بلکې تاسو باندې د یو مرض په ځای دوه او درې مرضونه نور هم لګئ ولې چې تاسو راځئ چې دلته زموږ نه پامنتوب لاړ شي آیاو عزت خو ما ول لاړو ښه سوچ کوئ بل دلته کې داسې قسم مخلوق هم وي ځکه دا شاړه ده دا یو ډېر ښایسته لوکیشن دی دی کې پیریان غیبی مخلوق هم وي هغه هم تاسو سره تلی شي ورسره نور هم بلا شل قسمه خیبه دی وي په دې کې تاسو ته خلک هم کیناستی شي ستاسو بې عزتي هم کولی شي نو ولې خپلې تور سرې رالېږئ د خپله لاسه دلته بې عزته کوئ یار لږ شانتې سوچ او فکر پکار دی ډېر د افسوس مقام دی د آیاو عزت لوپاټه یا وایي د پلانکي سړي د آیاو عزت ګنډې ووتو د آیاو عزت ګنډې تاسو په خپله راوړئ دلته کې وباسه یار دا وګوره ځه زه به څه نه یم زه دا وګورئ دا د دې ځای د پرېښلو سیز دی خپله لږ شانتې سوچ وکئ ځه دا وګورئ دا د دې ځای د پرېښلو سیز دی آیا په دې باندې ما ته ځان هم بد ښکاري چې زه دا راولم په کیمرا کې خو دلته کې د آیاو د عزت مساله ده د پښتنو د تور سره د آیاو عزت مساله ده یار دا وګورئ ښه دې کې به شل قسمه خلک راځي دا به ګوري څومره افسوس دی چې ستا د تور سرې داسې سیکرټ سیز یا داسې سیکرټ یو کپړه هغه ویني چې کومه ته کور کې هم چاته نه خې کور کې هم چا نه لیدل یار تاسو خپله لږ شانتې سوچ وکئ دا تاسو دلته کې ځان ته شفا وړئ که نه دلته کې تاسو مرض پرېږدئ که نه خپل آیاو عزت پرېږدئ د خپله لاسه نو ډېر د افسوس راشي چې دا وګورم ولې پښتون خو هغه پښتون دی چې د دې د عزت د دې د غیرت او د دې هغه کیسې چې پیرنګیان اوس هم واورو چې د هغې کې داسې کسان شته دی چې خوبونه یې وتښتي پښتون خو داسې پښتون وي
نو تاسو هغه پښتانه چې خپل عزت راوړی د خپل لاسې په دې بوټي کې ځوړنده وای یا خپل تور سری راولی دلته کې په دې اوبو کې لمبوی او بیا چې کوم دی هغه پرتوب دی دلته وباسئ پرېږدئ. دا د کوم ځای انسانیت دی، دا د کوم ځای ضمیر دی یار چې دا کار نه کوي دومره؟ په خدای یقین نه ساتل او په دغه څښا اوبو یقین ساتل، تاسو به خدای له د آخرت په ورځ د قیامت په ورځ څه جواب ورکوئ یار؟ آیا تاسو سره د دې خبرې جواب شته چې الله تعالی درنه تپوس وکړي چې تاله ما شفا په دې اوبو کې ایښې وه که نه؟ په ټولو اوبو کې درته ما شفا ایښې وه، چې الله درنه دا تپوس کوي چې شفا په ابي زمزم کې ده یا د باران په اوبو کې ده که نه په دې عام اوبو کې ده؟ خپله سوچ کوئ لږ شان، خپله دا ضمیر چې کومه دی دا استعمالوئ. شفا هر اوبو کې شته، د ټولې اوبه زموږ دپاره الله تعالی شفا پیدا کړې ده، خو په دې کې خاص اوبه ابي زمزم دي، ښه هغه اوبه شفا ګڼی. او دا اوبه چې کوم دی په دې باندې خپل عزت دلته پرېښول یا خپل ایمان او یقین په دې باندې ساتل او په خدای باندې نه ساتل، دا قسمیه درته وایم چې دا ډېر غټ شرک دی. که نه چرته مفتي سره کښېنئ، چرته ملا سره کښېنئ، دا هم ټول مسلمانان راځي. دې له د انډیا نه سیکان او هندوان نه راځي، چې دې له به د انډیا نه څوک راغلی د دې علاقې خلک راځي، په دې پسې دوه درې ګنټې مزل کوي هلته نه راځي. او دلته کې چې کوم دی خپل پرتوب پرېږدي، خپل کمیس پرېږدي، خپل دایا عزت ګنډی دلته پرېږدي او هغه سیزونه پرېږدي که نه؟ یو دوه خو ما وښوده، خو لاندې هم پکې نور سیزونه هم شته دی اورې. خو الله دې په موږ باندې رحم وکړي چې زموږ دا سوچ او فکر او ضمیر چې کومه دی دا لږ شانتې موږ را بیدار کړو، دا لږ شانتې کار شروع کړي، نو ډېره بهتره خبره به زموږ دپاره، زموږ د ټول چاپېر چل دپاره. ولې چې دلته چې خلک راشي نو دا نور خلک به څه وایي یار؟ چې دلته یو ښځه راځي په دې ګنده اوبو کې لامبي، یقین وکړه ټول باټاګان چیندخان هغه سیزونه په دې کې موجود دي که نه؟ چې زه تا ته نه شم ویلی یار، ګنده اوبه دي، بالکل څښا اوبه دي. بیا هم چې کومه دی تراولې تور سری او په دې اوبو کې دلته کې چې کوم دی لمبې چې دې نه مرض لاړو، مرض دې لانړو درې مرضونه دې نور ځان سوې وړو د خدای ظالمه، او هغه یا عزت خو دې لاړو لاړو پوه شوې؟ نو لږ چاندې د خپل عزت خیال وساتئ، د خپلو تور سرو عزت په خپله وساتئ. د تور سر عزت خو هغه عزت دی چې په هغه باندې خلک خپل سر قربانوي. چې کوم دی راځي او د خپلې تور سرې عزت چې کومه دی د خپله لاسه لوټکې. بیا هغه خویندې میندې، داسې خویندې میندې هم پکې شته دی چې خاوندانې بهر وي او ځان پسې چمړه لکه د مار وچه کې په سرو نوارونو، او هغه پیسې رالیږي دا ښځه ځي یا یې په پیرانو ورکوي یا یې په داسې سیزونه ورکوي، او هغه سیزونه راوړي دلته پرېږدي یار. په خدای یقین ساتئ، خپل ذهن چې کوم دی صفا ساتئ، هیڅ هم نشته دی. په دې ویډیو باندې خپله رایه زموږ سره لازمی شریکه کوي، او د ویډیو چې کوم دی مخکې لازمی شیر کوي د ملګرو سره چې نور خلک دي څه ناڅه عبرت واخلي. دا شرکیات پرېږدي، دا فضولیات پرېږدي، او دا ګندګي دا هغه کارونه پرېږدي. دا اوس وګورئ مړه، الله دې معافي وکړي، دا خو د ویلو هم نه دي. خو ډېر افسوس راشي چې دا چې کوم دی زه د نورو پښتنو ته ښودل غواړم چې خلک دې لږ نه عبرت واخلي او لږ شانتې خپله عقیده، خپل ایمان او خپله عقیده چې کومه ده په خدای باندې وساتي، او دغه شانتې دا شرکیات او دا فضولیات چې کومه دی پرېږدي یار. ډېر د افسوس مقام دی، خپله سوچ وکړئ. دا تاسو ته شفا درکوي که نه؟ دا ستاسو د عزت او د آیا د تلو یو ذریعه جوړیږي چې تاسو راځئ خپل کمیس پردوک دلته وباسئ او بیازئ. ډېر د افسوس مقام دی یار، خپله لږ شانتې دا مایند استعمالوئ. شفا ورکولو والا هغه لوی ذات دی که نه؟ دا اوبه دي، دا اوبه دي، دا اوبه خو ستاسو په کور کې هم شته دی. تاسو چې په دې باندې یقین ساتئ، په خدای باندې یقین ولې نه ساتئ؟ د الله په کلام یقین ولې نه ساتئ کوم چې ستاسو دپاره یو شفا رالیږلې ده یاره؟ سم نه شم ویلی نور په دې ټاپک باندې. ولې چې ډېر که یو سړی ذهن عقل او شعور لري نو هغه به ته څه ناڅه سبق او عبرت واخلي، چې څوک یې نه لري که نه؟ بس هغه هم داسې ښه دي، پرېږدئ، راضي دي. دا اوس وګوره، ځه دا وګورې، دا پرتوغاخ، دا خختک، دا پرتوګ، دا چې کوم ښکاري دا ښه د غټې ښځې پرتوګ دی، دا نه چې د ماشومانو، ټول د غټو غټو زنانو پرتوګونه دي یار. نو لږ شانتې سوچ کوئ، لږ شان فکر کوئ، او لږ شانتې په خپل خدای باندې یقین ساتئ، نو تاسو به داسې زلالت او شرم سره چرې هم نه مخ کېږئ. دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې نور ملګري ته څه ناڅه عبرت واخلي.